أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلامونه او احترامات می قبول کړئ. یو نظم در سره شریکوم، هیله لرم چې خوښ مو شي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. سانډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. خپل مقصد د پاره مرسته یې کوله د جهاد. مونږ به ویل اهل کتاب دي ځکه کړي زمونږ امداد. راکول به یې په مینه ښه بلها مواد. هر یو کس به دا ویل وی مغرب دی زنده‌باد. پښتانه سادهګان اوس هم د دې ګیم نه ناخبر دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. مونږ سل مرو هغو یو مري پیدا کیږي دغه سوال. د دې سوال دغه جواب دی د حکمت نه یو کنګال. په جازونو مزایلو دی اغیار پوره سنبال. مونږ سره دی زوړ ټوپک بې معنی دی دا مهال. ځکه کلي او ښارونه زمونږ ټول کنډر دي. سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. د پښتون وطن د زور د ازمایلو د میدان. په کوشتۍ پکې ورځي د نړۍ پهلوانان. پکې شته هم غیر مسلمه پکې شته مسلمانان. څه لوبغاړي جهان ویني څه پناه دي د جهان. ځنې لږ زورور دي ځنې ډېر زورور دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. که پښتون دوکه کوي څوک مار نولی ورله پکار دی. د پاړو یوه شپېلۍ یو ډګډوګی ورله پکار دی. چې صفت ورله کوي داسې سړی ورله پکار دی. که کارونه ترې څوک اخلي شاباسۍ ورله پکار دی. بې شعوره دي دا دواړه که دا لر دي او که بر دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. جوړوي د پردې شاته د پښتون د پاره جال. په پښتو به استعمال شي که په دین به استعمال. نه پرېږدي د پښتون کور ورانوي په هر حال. نه ویریږي زره هم ظالمان د ذوالجلال. د شعور نظر یې ویني او پناه د نور نظر دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. په مغرب کې ګوری پروت دی پخوا نه دا عادت. بیا یې وروسته کړي رسوا چې اول ورکړي دولت. یادوي په بد نوم چې څوک وکړي خدمت. چې خلاف یې وي هر څوک وایي دې کې و غیرت. کتابونه یې ټول ډک د دې بحث سراسر دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. پخپله دی دنیا د جنگ جوړه سلسله کړه. هم تا یې تماشه کړه هم ما یې تماشه کړه. دا لوبه د جنګونو یې اول ورته زده کړه. بیا وایي ورته دا دلته یې کړه هلته یې مه کړه. اوس ګوره په ښکاره سترګو د دې نه هم منکر دي. سنډګان د دنیا زمنګ په خاوره ښکر پښکر دي. برنه حقه پښتانه قرباني د دغه شر دي. د دنیا ټوله وه مخکې په میزان برابر.
نیم جهان د یو نوکر و نیم جهان د بل نوکر چې راچوت به یو خامار شو راوچت به شو بل زر اوس دا یو خامار زخمی دی په دې بل دی سم اختر دانشور د دې قصې نه ښه خبر په زیر او زور دي سنډاګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي مزایل او جازونه ورله زر زر کړي راکشه هغې ملک ته هیڅ نه وایي چې بوټان یې کړي پالشه څوک یې هیڅ نشي کولی بیانونه دي تش تشه نه پرېږدي چې د سوپر طاقت څوک کوي کوششه مخکې بل ښکرور هم و خو مات کړي خپل ښکر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي چې کافر یې پرېږدي بیا یې نه پرېږدي مسلمانان پکې لرې هم موجود وي هم پکې وي ګاونډیان تقسیم شوي دي په ډلو کې د خپل ځان په تاوان څوک د یو ټوپک ماران دي څوک د بل ټوپک ماران د پردو د لاسه هم د خپل لاسه در په در دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي یو طرف ته پښتانه سپین سپیڅلي صادقان دي بل طرف ته د دنیا تور او سره منافقان دي ځکه ښځې کونډې دي هم بچي ټول یتیمان دي په کورونو کې پراته هم شلیان او هم ګوډیان دي د جامو دغه کې نشته هم په ګېډه ټول نهر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي چې یو موټی تر څو نشو د نړۍ مسلمانان ترېنه یو یو به رانیسي دا مې واوره د زبان په هر ملک به وروي د بارودو دا باران بس موقع ته انتظار دی پکې نشته دوستان ټول ملکونه یې راخستي په ترتیب او په نمبر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي ځینې خلک ډېر هوښیار وي ورته ځان ماما خورې کړي زړه کې وایي هسې نه چې مې غار غار سوری سوری کړي په تش لاس ورته پښتون جوړ د ځان نه ازمرې کړي دی کمزوری خو بیا هم ښه نري او سرزوری کړي ننګ یې ښه دی خو دې ننګ وړي ټول په سمندر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي څوک دا نه وایي چې چین ګنې هم کوپرستان دی پکې ظلم ښه بېترسه د مسلم سره روان دی هر سړی یې سم خپه ډېر برعکسه په تاوان دی دا زمونږه څنګ ضمیر دی دا زمونږه څنګ ایمان دی دا دوستۍ دي د مفادو دا دوستۍ دي د مفادو د مسلم نه د کافر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي د ملکونو په تقسیم کې هم د دې خپل مطلب و چې په اسانه یې وهو بس همدغه یې سبب و تنازع به څنګه پرېږدو په دې سوچ به روز او شب و هغه خلک ورسره وو چې کم خلک مذبذب وو هغه خلک پې پوهېږي چې فکرونه یې جوړ دي پښتانه سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر پښکر دي برناحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي د اقوام متحده د محکوم کلي تنظیم دی د غریب خبره نم د اقوام متحده
د محکوم کلی تنظیم دی د غریب خبره نه مني ملک ته ټول تسلیم دی چې مالدار وي کوم منبر هغه منبر پکې عظیم دی زورور پکې آقا دی او کمزور پکې خادم دی صرف لاس و پړقولو لاس ساتلی اکثر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر په ښکر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي د اقوام متحده د محکوم کلی تنظیم دی د غریب خبره نه مني ملک ته ټول تسلیم دی چې مالدار وي کوم منبر هغه منبر پکې عظیم دی زورور پکې آقا دی او کمزور پکې خادم دی صرف لاس پړقولو لاس ساتلی اکثر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر په ښکر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي دغه او آی سی د بیمانې غوندې مجلس دغه او آی سی د بیمانې غوندې مجلس نه غلط ګڼي ماسکو نه غلط ګڼي پیرس دا بندیان په حقیقت کې دي د دیو په قفس واشنګټن لندن ته نه وایي چې کړه دي ظلم بس د صفت پکې یو نشته ټول د یو بل نه بدتر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر په ښکر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي زه به مخکې ځم سنګر ته دا غټان دې راپسې شي زه به مخکې ځم سنګر ته دا غټان دې راپسې شي زه به اول ټوکړي ټوکړي شم بیا دې دا ټوکړي ټوکړي شي چې ګولۍ په ما سړیږي هم په دې و دې سړي شي موساخیل ترې مرور دی موساخیل تی ګیلمن دی چې ختمې تی ګیلې شي دوه لاسونه او دوه خپې ورسره مې برابر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر په ښکر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي زه به مخکې ځم سنګر ته دا غټان دې راپسې شي زه به مخکې ځم سنګر ته دا غټان دې راپسې شي زه به اول ټوکړي ټوکړي شم بیا دې دا ټوکړي ټوکړي شي چې ګولۍ په ما سړیږي هم په دې و دې سړي شي موساخیل تی ګیلمن دی چې تی ختمې ګیلې شي دوه لاسونه او دوه خپې ورسره مې برابر دي سنډګان د دنیا زمونږ په خاوره ښکر په ښکر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي برنحقه پښتانه قرباني د دغه شر دي مننه